پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ روایت تے وی مثل القلب مثل الریشہ تقلبها الرياح بفلات د زړه مثال داسې دی لکه د مرغۍ دا بڼه نه بڼه لکه دا چې په یو شړ میدان باندې پرتی نو سیلۍ ورسره څه چل کوي اړی راړی یې دا د زړه مثال دی ورس څومره ښکلی مثال یې ورکړو چې اورېدونکی په دې خبره باندې څه شي پوه شي ته څه پوه شوې په دې خبره تاسو څه پوه شو یعنی دا زړونه دا اوړي راوړي نو خیال یې کوه چې چېرته د ګمراهۍ طرف ته وانه وړي ځکه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا ډېره غوښته یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دینک ای الله ته زړونه اړې راړې زما دا زړه په دې دین باندې مضبوط که او دې قلب دې زړه ته په عربۍ کې قلب وایي دې دپاره دې باندې تقلب راځي دا اوړي راوړي یو شاني لږ ساعت کې بیا بل شاني بیا بل شاني او بیا بل شاني داسې د چا دا 100% اعتماد دی چې زما د زړه به دغه شان په ایمان باندې مضبوط بلکې چې یو سړی یعنی کلک دیندار خو به نه وایو هغه ګزاره حال دینداره چې ده ته دې وعظ او نصیحت یو هفته دوه داسې ونه کړو که نه د ده هم زړه ګډوډ کېږي او د زړه حالت به تعالی معلوم شي چې کله ته فیسبوک او ټیک ټاک او یوټیوب ته کښېنې بیا به ستا د زړه پته ولګي چې دا زړه دې دغه طرف ته اوړي او که نه اوړي دغه ځي کې به د ایمان بیا پته ولګي چې ته د خپل نظر حفاظت کولی شي او که نه شي ته د ټنګ ټکور نه غوږ بندولی شي او که نه شي ته حرام ته د کتو نه ځان ساتلی شي او که نه شي دا دغه ځي کې پته لګي بیا په دې لږ ساعت کې د چا زړه واوړي بدل شي د دې څه پته لګي سبا له دا زړه له منډه کفر ته واوړي او داسې ګمراهۍ ته واوړي چې د قرآن او د حدیث نه دې لرې ویسي اوس په شړه ځمکه کې یو بڼه پرته ده او په هغې باندې سیلۍ راچلیږي د یو طرف او د بل طرف او د دې سره به څه حال وکړي یو ځای ته به یې وړي بل ځای ته به یې وړي دغه شان دا زړه دی او دا سیلۍ دا فتنې دي که ځان دې په دین باندې مضبوط نه کړو که نه او تابعداري د الله او د الله د پیغمبر دې ونه کړه دا زړه به دله دا فتنې دقه شان وړي راوړي یو ځای ته او بل ځای ته یو ځای ته او بل ځای ته